اوس زمونږ د خلک لګیا دي دي دا ټیبلیټ ریسوچین دا په کورونو کې ځان سره سٹاک کوي. دا چې کوم دي کنه د ډاکټر د یوز نه بغیر دا ډیر انتهایی خطرناک سیز دی. یو دلته کې الله پاک سونه داسې پیدا کړی دي لکه ای کې اونین ادرک چې کوم دي اوګه شو ورکې فروټ شو ورکې هغه کې مالټا راځي ای کې کینو راځي. نو یو خپل ماشومان په کورونو کې کینو غیر ضروری بار وتل دا ډیر زیات خطرناک دي. نہ بار ځکه نو چې ته پسې پخپل باروزی نه بخام خطا پسې راځي. لاک ڈاؤن ډیر ضروری دی چې دا اوشي که دا اون شو دا وایرس نه دی دا پیلاویږي چونکہ دا خو وایرل لے کنه دغه خو نه دی. نو لاک ڈاؤن ډیر ضروری دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تفیر الرحمن صاحب ډیره مهربانی. ہدایت خدا دی چې کم گورنمنٹ کم دغه شکر دی چې څومره په بازارونو کې خلق کم شو او چلته گیدرنگ کم شو نو ان شاء اللہ دا سیز بڑی زر کنٹرول شی. او سینیٹائزر چې کم دی نو لکه چا تم دا پتہ نه وچیرا یو دونه لوی ہیوج دغه برازی نو سینیٹائزر ام دونه موجود نو او دا ہینڈ واش دا ٹائپ سیز نو ہو خو سینیٹائزر چونکہ زنگ پمل کے دونه استعمال لکه عام نه دی. دا خود یورپین کنٹریز کے ہی ٹول چکم دی دا دغه استعمال ہی او زمونږ دلته کوم دا چې کوم لوی لوی ځایونه دي دا شوکت خان هاسپټل شو یا دا نور کوم لوی لوی هاسپټل چې ای دا یوز کوي نو د دې فائدې ډېرې دي. خو سینیټایزر چې کوم اوریجنل سینیټایزر هغه دلته کې اویلیبل نو اوس چونکه دا شکر الحمدلله دا اوس دا سینیټایزر شروع شو خلکو ته د دې افادیت پته ولګېد چې یاره سب صابون او اوبو پسې ګرځو خو راشه بس سینیټایزر دې بس دا ایزر یوز کا. نو اوس شکر الحمدلله مارکیټ ته سینیټایزر راغو د دو درې برینډ را لل چې هغه رجسٹرډ هم دي معیار دي هغه پوره دي. د دې نه مخکې خلکو لکه چونکه نو مونږ لکه سینیټایزر نو خو بس چې چا سم مارکیټ ته راغورځو لګه استعمال کړه کنه لکه او شکر الحمدلله اوریجنل سینیټایزر راغو بازار ته یدین شي لکه هغه کې خو هغه هغه میتھڈ چې کم دي کنه ګران دي هغه عام سړی نشي جوړولی آیا فارماسیست جوړولی شي یا چې څوک داسې کیمسٹری هغه جوړولی شي دا عام سړی کار نه دی لکه بطور فارماسیست چې څوک دا نشي اخیستې چا سره نه وینو هغه څه کولی هغه چې کم دی کنه هغه دی دا دغه کی چې پخپل کور کې کم اس کم لاسونه چې کم دی کنه هر قسم ته صابون چې وي چې کم اس کم لاس اویزي په صابون سره او لاس دې چا سره ډیر نه ملاوي لکه ما دا غاړم غاړم چا سره ډیر نه دی ملاول پکا ایون دې ډیر غټ غټ دغه ته دې نه تل پکار دا چې کم تقریبات دي یا داسې لوی لوی گیدرنگ چې کوم دي کنه د دې دا ای وایټ کول دا لکه دې نه ځان بچ کول پکار دي. دا مسله به ان شاء الله الله پاک ورکی خو که زمون خلکو کې لګ اویرنس راغو مونږ اوس لګیا یو او دویم یو خبر جی بل کومه اوس زمونږ خلک لګیا دي دي دا ټیبلیټ ریسوچین دا په کورونو کې ځان سره سٹاک کوي. دا چې کوم دي کنه د ډاکټر د یوز نه بغیر دا ډیر انتهایی خطرناک سیز دی. یو بل یو بل ٹیبلیٹ دی ایچ سی کیو هغه پسې داخله ګرځي بس خچا پټي وي اورېدلې دي یا پټي خو بنوي خو په دې سوشل میډیا باندې دلته کې داخله آوازونه کوي چې چیرې دا د دې د دې دا چې ته استعمال کړو ته به دې سره بچ شي نه. ګوره دلته ایمیونیټي سیستم الله پاک د خلکو ډیر زیات مضبوط پیدا کړی دی. نو چې کله کمی پورې ډاکټر صاحب دا نه پرسکرایب کړي زه دا یو درخواست کوم چې ګوره دا ټیبلیټ په کور کې مې استعمالوي باقي موږ دلته موجود نه اسو کنه. ګوره موږ دلته کې سار نه تر مستانه پورې د دې خلکو دغه لپاره ولاړ یو هر هغه دوی به ملاویږي داسې یو میډیسن نشي چا بنه ملاویږي هر میډیسن به ملاویږي خو په طریقه باندې دا اوس ګوره دا یو دغه روان دی دا خلک لګیا دي سوي ریسوچین ټیبل ټیبلیټ نو نه څوک ځان پوهی یا چې ریسوچین څه دغه دی دا انټی نه شاټ نه دي موږ سره ویل نه جی شاټ کو موږ به شاټ کېدو تم نه پرېدو موږ دلته ولاړ دي د پاره یو چې خلک فیسیلیټیټ کو دا زمونږ ذمہواری ده د دې معاشرې په باندې حق دی چې کوم سیز دي ته پکار دي چې موږ دلته اویلیبل کو یا ورک ولا بل زمونږ دلته کې شکر الحمدلله موږ دا شو اګریکلچر دغه کنټری دا دلته کې الله پاک سونه داسې پیدا کړی دي لکه ای کې اونین ادرک چې کوم دی دا اوګه شو ورکې داسې دا وټامن سی دا فروټ شو ورکې هغه کې مالټا راځي ای کې کینو راځي. نو یوازې دوایانو دغه تر ته هم نه تلل پکار او خو د ټول نه مین سیس چې کوم دی کنه هغه لاس هغه دا یو بل ته نږدې کېدل چې د دې نه کم از کم ځان بنده وساتي. یو دا کور چې کوم دی کنه دا کور کې چې وایي چې ناسته وکې تاسو دم د دې لپاره وایي چې ته سیف شي سیف مینز ته خپل آرام وکې ستا ایمیونیټي بلډ اپ شي. ګوره ایمیونیټي دې آرام سره بلډ اپ کیږي
بندہ چې ستړي او دی ودشي نو دته الله پاک چې کم دی کنه او طاقت ورکی. باقی دې دلته کې داسې سو ډیر پرابلم اوم نشتا، الله پاک بخیر کی. خو داغه دایو دغه دی چې موږ خپل ماشومان په کورونو کې کینو، غیر ضروری بار وتل دا ډیر زیات خطرناک دی. لک ټایم دی د دې لک ټایم د پاره چې کم دی کنه دا ډیر جوند دی خرابول پکار نه بار زکه نو چې ته پسې خپل باروز نه په خامخه ته پسې راځي. باقی ګورو یو سړی بیمار دی، هغه ته دوی ضرورت نه، موږ خو دلته کې ولاړ یو. دا دی موږ دا سروسز دی د پاره، لکه ګوره ګورنمنت ټولر سره بند کړل، صرف د میډیسن او کریانا یا داسې یو بل آیټم چې هغه باقی نور ټولر سره بند شوي دي. موږ دې د پاره ولاړو دلته کې چې یاره دلته کې چا ته څه ضرورت دی چې هغه ته تکلیف ملو نشي. د لاک ڈاؤن خدا دے چھ اس کو شکر دیدار لاک ڈاؤن خو لکڑ دغه بے وی اثرات بے وی خامخا پماشرہ باندے خو کدا گورنمنٹ نہ کئی جس سر بڑی زیاد نقصان ہوشی. دا لاک ڈاؤن ډیر ضروری دے چھ دا اوشی کدا اون شو دا وائرس نہ دے دا پیلاوی گی چونکہ دا خو وائرل لے کنا دغه خو نہ دے. نو لاک ڈاؤن ډیر ضروری دے چھ دا سسٹم بچ پاتی شی.